دا په لوګر کې د رومي بانجانو پالیزونه دي او بزګران یې هم د حاصلاتو په راټولولو بوخت دي. دوی سږکال په دې ولایت کې د رومیانو د حاصلاتو ډیروالی تاییدوي او وایي چې له یو جریب ځمکې څخه شاوخوا 2000 منه رومي بانجان راټولوي او د ښه بازار نه شتون او د رومیانو د بیو ټیټوالی د ځان لپاره لویه ستونزې ګڼي. یو جریب تقریبا داسې شاوخوا کې 2000 منه رومي کوي. حکومت باندې زموږ دا غږ د تجارت هغه صحیح کړي او موږ ته دا نرخونه د رومیانو هغه صحیح کړي چې زموږ لږ اقتصاد ښه شي ورسره. ماشاءالله سږکال چې کوم یو سږکال یو هغه سیلاب چې راغلی په هغه کال باندې 2 کالو کې ښه هغه کړی خو سږکال یې ریټ خراب سو په هغه کال باندې سیلاب یې انشاءالله ښه ټیټ حاصل یې کړی دی خو دلته ریټ پکې خراب سو بیرته یې څه هغه کړه. بل پلو د لوی لارې د بار موټر چلونکي هم له ټینګ امنیته خوښ دي او د اسلامي امارت له مشرتابه څخه منندوی دي. اوس موږ ډایرکټ چې دې ځنه موږ څنګه بار شو او ډایرکټ زو روان یو سکین کې مدرید نشته ترخم کې مدرید نشته روان یو نه پیسې څوک په لار باندې اخلي نه کوم مشکل شته دی نه کوم مخکې به کوم مشکلات او جنگونه به پیسې غستل به پټکونه کې هغه الحمدلله اوس هیڅ شی نشته دی. د لوګر ولایت د کرنې او مالدارۍ رئیس وایي چې سږکال په دې ولایت کې پر 2000 هکتاره جیربه ځمکه رومیان کرل شوي او د حاصلاتو ډیروالی په بازار کې د بیو د ټیټوالي لامل ګڼي. دی همدا ژمنه کوي چې رومیان ته د ښه بازار په لټه کې دی. بانجان هم د موږ د لوګر په ولایت کې هغه ډیر دي او په دې کسب و کار هغه تجاران او دهقانان د ارزښت ډیر کوي. تقریبا 2000 هکتاره مځکه د دې مساحت چې خلکو په باندې کرلې دي تخمینی د غمره دي او د دې وش و اتاوی شپږ یو 14 ټن حاصلات دې تخمینی چې موږ تخمین کړی دي ان شاء الله سکه به دي حاصلات وي. د لوګر ولایت بزګران په داسې حال کې د رومیانو د حاصلاتو د ډیروالي خبره کوي چې سږکال په دې ولایت کې په ټوله کې د سبزیجاتو حاصلات ښه دي.